در حال که ویروس کرونا در تمامی ولایات افغانستان در حال گسترش است، وضعیت امنیتی هم در اکثریت از ولایات رو به وخامت می‌یابد. در این میان ولایت هلمند هم با مشکل جدی چالش‌های امنیتی و گسترش ویروس کرونا روبرو است. برای بحث بیشتر آقای متی الله متی، بزرگ قومی از هلمند با ما هستند. خاغل متی صاحب سلامونه او نیک هیله ډیر خراغلی کدی هلمند پر امنیتی وضعیت باندې په سر کې خبري وکړو چې څنګه ده او همدارنګه د دې کرونا وایرس په بحران باندې هم خبري وکړي چې هلته خلک له بېوزلۍ سره مخامخ کړي او خلک سره شریک کړي دا موضوع. بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې تاسو ته او ستاسې د تلویزیون ټولو همکارانو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. په واقعیت هم افغانستان د مخکنۍ کرونا څه چې درې څلوېښت کاله کېږي ګډېږي چې هغه جنګ دی. دا چې هلمند یو ستراتیژیک ولایت دی، د ایران او پاکستان د ستر مداخلې تر څنګ هلته د قاچاقو ستر مرکز دی، د دې تر څنګ د سیاسیونو غټ دخالت دی چې مداخله په ګمارونو کې کوي. دغه ټول د هلمند د نامنۍ باعث او لامل ګرځېدلی دی. که هر څومره ښه سړی حتی د اسمانه څخه ملایک هم هلته د قومندان یا د والي په صفت ولاړ شي، هغه بلته په ډاډمن ډول باندې خپل کار ته ادامه نشي ورکولی، ځکه چې ایران او پاکستان نه تنها چې موږ دلته وژنې، په افغانستان کې قانونه هم را لوټوي. وګورئ ایران زموږ هر کال څومره ډېرې اوبه وړي. د دې اوبو په مقابل کې د مرحوم مسا شفیق صاحب د تړون مطابق باید دوی موږ ته هر کال ډېر برق راکولی. زموږ ټول صادرات د دې ځای څخه تو ایران کې مفت تېرېدلی، نقدې پیسې راکولی. ایران مو په دغه وژنې، پاکستان یورانیم و سره زر راسوړي. نو بنا امنیت هلته نه دی سم په هلمند کې. وجه او لاملونه دا دي چې د قاچاقو غټ کاروبار دی او د ایران و پاکستان مداخله ده او د سیاسیونو متنفذونو مداخله په نظام او په ګمارونو کې ده. خاغلی متی صاحب، هلمند د قومونو د جوړښتونو ولایت ده، نو دلته قومونه، دلته سپینګیري ځوانان دلته څه کړي چې عدالاقل دا وضعیت لږ کابو کړي؟ نو تاسې هم کولای شول چې ونډه واخلئ مخکې له هغې نه چې دا تاسو د سولې کاروان هم پیل کړه او ښه نتیجه او پایلې هم درلودې. بله صاحب، موږ پروش کال په واورین ژمي کې ولسمشر محمد اشرف غنی صاحب ته خیمه ودرول. موخه او اهداف مو دا و چې هلته اجتماعي کارونه رامنځته کړو او د اوږدمهالو پروژو غوښتنې چې موږ کړې وې ولسمشر منلې وې، بودیجې ورته منظور شوې وې، هغه بیا دوی سره تیت و تپغان کړلې، ورکې کړلې، پر خپل انتخاباتي کمپاین ولسمشر ولګولې. موږ پروش کال ژمی په واوره کې د همدې جنګ او بدبختیو سره د مبارزې لپاره تیار کړي. د افغانستان ټول ولس بالخصوص پښتون ولس د دوی یو ښه کار او هغه چې د دوی په نظر ښه ورځي او د ملک په تاوان ورځي ورسېږي، ملک ته تاوان پرسېږي، هغه دا دی چې یو د بل پښې وي، یو د بل پښې وي. موږ هېڅ یو شخصي غوښتنه نه درلوده. هغه د هلمند یو څو خلک چې د هلمند په نامه په ار کې ناست و، آن آغاز ما پښې راوهلې. نو هلته چې موږ هر څومره مداخله هم وکړو، هغه هېڅ په هېڅه ده، ځکه چې مخکې لا مافیا هلته ګېډه پر هر شی اچولې ده. پولیس دی په انحصار کې اخی، تاجر دی په انحصار کې اخی، قومي مشر دی په انحصار کې اخی، خو لله الحمد اوس موږ پی په کښې ایستلی دی. دوی ته مو په انتخاباتو کې هم ماته ورکړې ده. په نوي حکومت په شروع سره به د دوی د یوه یوه پښې هم د ارګ ورباسو، هم بیې د هغو ځایو څخه ورباسو چې دوی زموږ ملاوې او پښې په خپلو ظالمو میخو تبرو راله وهلي دي، ځکه موږ وطن ابادوي. زموږ هدف او هدف یوازې او یوازې دښمني د ایران د تهران سره او د پاکستان د لاهور سره ده، ځکه چې هغوی موږ وژنې. موږ د هغو په مقابل کې راپورته شوي وو، دا د لاهور د تهران دوستانو پښې راله وهلې. نو هلته چندانې څوک کار اوس نشي کولی، ځکه چې مافیا خپل منګولې مخکې لا شخې کړي دي. متی صاحب، تاسې ویل چې د هلمند امنیتي وضعیت په د مخدره توکو پر قاچاقو هم ولاړ ده. دلته د کوکنار یا د خشخاش د کرکې له موضوع هم را یادیږي چې سږ کال شوي او فصلونه پای ته رسېدلي، او د دوی څوک کوي؟ یوازې بزګر دي که نه نور تجاران دي چې مافیا خلک مافیا سره لاس لري او هغوی دا کروندو کړي؟
د دې کروندې کرل او د دې کښت کرل یوازې خواري د افغان بچان دي چې ورته کښت شوي دي، خواري تر دوی وځي، یعنی هغه ستړیاوي دوی ګالي، د دې خوند نړۍ اخلي. د دې څخه د میاشتې میلیاردونه میلیاردونه، د کاله بلیونونه بلیونونه ډالر نړیوال مافیا ملکونه وړي، تاوان یې یوازې یوازې افغانستان ګالي. یو څو د ګوتو په شمېر چاکبر دی چې د انسانان قرآن ونامسر دوی تجارت کوي، د افغانستان د دولت د نظام په بیخ کې، د دوی په کوریج کې اوسي، دوی خوندي کړي دي. بعضې کسان ډېر شته چې دوی دې خوندي کړي وي، دغه یو څو کسه دلته آباد دي، نور افغانستان په دې کاروبار باندې له منځه تللی دی. ګټه ایران، پاکستان په شمول، د اروپا او نور غربي نړۍ نور ملکونه خوري. موږ په دې اړه باندې ولسمشر غني ته طرحې او نظرونه واستول چې کوکنار چارس قانوني که په قانوني ډول پر کاناډا او نور ملکونو خرڅ وګوري، اوس کاناډا د استرالیا څخه چارس رانیسي. ما ولسمشر غني ته لیکلي وه، مال نه نیم سوه جریب ځمکه د هلمند په دولتي پارم دی، ورته ویې کړه دلته څه کوونکو والا ته سزا ورکړه، سخته سزا ورته وټاکه. دا چارس په قانوني ډول پر کاناډا خرڅ کړه، درېمه حصه د افغانستان څخه دوه حصه ګټې لیدی وسي. که تاسې قناعت نه شئ ورکولی، زه به قناعت ورکړم، ما ستاسو د یو نماینده په حیث او کاناډا ته معرفي کوي. د حکیار په نامه باندې د اریزو مدیر و، په ارګ کې زه وغوښتله، ما ته یې ویل ته ولاړ شه د دې کار لپاره د ډبلیو چ ایس ډبلیو ایچ او څخه لیسانس واخه. ما لوسړی د یو اشپز په حیث مې ور معرفي کړه چې ورسم. یعنی دلته علم و حلم نشته، خالي نیکټایي و درشي و بیسي ته دوی ترجیح ورکوي، دغسې په کارونه خرابي. وګورئ په هلمند کې جنګ روان دی، لس کسه راځي، سل کسه ستا پوځ دله وژني، اکمالات یې پر وخت نه ورکوي. دا مرکز دی چې اکمالات یې نه ورکوي، تشکیل نه راکوي. علي موسسه مې تر اوسه نه پوه، خصوصي پوهنتونونه په افغانستان کښې علي موسسې خصوصي پوهنتونونه سوله، خو دولتي علي موسسه تر اوسه پورې پوهنتون نه دی. درې پوهنځي ما ورته منظور کړي، نه راکوي. سپېس موږ سره د مور میرې چلان روان دی، د هلمند خلک ګوره په کندهار پسې مشهوري، کورونا را روانه ده، پنځوس بستره روغتون یې ورته جوړ کړی دی د ملک سرایا په نامه باندې. د په تېرو دوه اویا ساعتو کښې پنځلس کسه مړې دي، دلیل یې نه دی معلوم چې دا د څه وجې څه مړه سوله. ټول خلک هجاني حالات کښې دي. دوه هفتې مخکې سمپلونه اخیستل شوي دي په کندهار کښې، د کندهار غل والي ورته ناست دی، اداره د سیاسي امنیت غلا ده، د کورونا د روغتون رئیس یې غل دی، هغه ورته ناست دی. موږ ته سمپلونه نه شي ټسټولی، لس ورځې کېږي چې هغوی خپل لابراتوار نه لري. دلته د مرکز غله بیا د کندهار غلو سره کومک نه کوي، تر منځ یې هلمند تباه دی. در بدري شروع ده، وروره کوم آواز په هر ډول یې ورویرسوي دغو مشرانو ته چې د خدای روی دې څه راکوي. طالب ته دې، طالبۍ ته دې موږ مجبوره کړلو، مسکینۍ ته دې موږ مجبوره کړو. دا ټول خلک چې تللي د مستې نه دي طالبان شوي، دا په دې هېواد کښې دغسې وحشت سره کېدی. لکه زه یو د دغو خلکو څخه زه یم چې زه پاته سوی یم، وسله مې نه ده راخیستی. کنې هغه چې اوس یې د دولت پر ضد وسلې راخیستې، تر ما بې سواده دي، تر ما بې تربیې دي، تر ما بې استعداده دي. خو لله الحمد، ما د دې نظام او د دې خاورې دپاره قرباني ورکړې وه. زه هېڅکله د دغه مرکزي غلو په خاطر او د دوی سره د دښمنۍ او د خصومت او د سیاسي مخالفت او د فکري مخالفت په خاطر نه ځمه چې خپل ورور ووژنمه. یعنی هېڅ تاسې ورسې پوښتنه وکړئ، په کال کښې دی څو لپاره د لوړو زده کړو څخه فارغین ولس لري، څو بورسونه لري، څو ویکینسیانې دی لري د خالي کارو ده چې دی خلکو ته اعلان کړي. سړی دا رقم نه کوي. زموږ ځمکه بېخي راباندې ډېره ده، اوبه مو بېخي راباندې ډېرې دي. د دې د کنټرول لپاره اسانې لارې شته، نو دا چې یوازې دوی اتیا فیصد دپاره پروژه کښې غلا کوي، نو خود به ماته چې نه راځي. اوبه د لوړو سره خړې دي، مرکز موږ ته د انسانیت په سترګه نه دي کتلي، د جمهور سره نیولې تر کابینې پورې موږ ته د انسانانو په سترګه نه ګوري. هغه غله چې راوستلي دي، هغه د په خارج کښې چې په بارداري کولې په هوټلانو کښې، هغه یې راوستلي دېرشو پنځه دېرش زره ډالر معاش ورکوي، اتلس زره اولس زره ډالر معاش ورکوي. په لس زره ډالر زه لس دانې دکترا والا خلک درته پیدا کوم چې په دې کابل کښې به کورې د دې هېواد په ننګ و ناموس، په هېواد په کلتور، په دودو، په انانه باندې به پوهېږي. اما دی هغه لس کسه نه راولي، یو نفر ته لس زره روپۍ ورکوي د خارج یې راوستلی دي چې د ده غلاوي پټې کړي. دا رقم خو دا ملک نه جوړېږي. مطی صاحب، تاسې وبخښئ، مطی صاحب ګورئ، نو خو امریکا ته دې وایي چې پر موږ اټم استعمال کړي، او که د کار دپاره راغلی کار خو موږ طرحې ورواستولې ده، ولې هغه غبان کړې، ولې پټې کړلې. هغه چې راته راکړې پروژې وې، بودیجې یې راته منظور کړې وې، موږ غوښتلي وې دوی منظور کړې وې، هغه یې ولې غبان کړې. زما سره اسناد په لاس پراته دي. وروره، هېڅ څوک مې آواز نه اوري.
متی صاحب تاسو خپل آواز محلي چارواکو ته مو رسولی لکه والی ته ستاسو والی خو هلته ناست ستاسو باید خبرې واوري تاسو قومي مشر یاستئ باید ستاسو خبرې واوري آیا بیا هغه طرحې مې بیا ارګ سره مشارکه کړه که نه ګورئ ما په دوه کاله زیاتو کاله مخکې یو طرحه وروړې وه چې ولور باید کم شي دوه ځوانان د هلمند د په ایران کې شهیدان شوي وه په ولور پسې تللي وه اووه نیم لکه کالدار ولور پر باندې وه د یوې مور زامن وه هغه چې مړه سوله شهیدان سوله زه راغلم ولایاتو ټولو ادارو ته مې خط واستوي چې دا ولور راکم کړي چې دا ځوانان مو نه ځي ایران ته والي صاحب ټول زموږ سره همغږي سول یو څو سپین ږیرو مخالفت وکړي هلته چې پروسه پاس شو زه راغلم کابل ته ولسمشر ته مې ارګ ته طرحه واستول هغو عملي کړله دغسې بعضې طرحې چې موږ والي صاحب ته هر څه ورکړي والي صاحب راستولي دي مرکز ته په مرکز کې هغه غله چې د هلمند په نامه ناست دي هغه نه غواړي چې هلمند دې آباد شي دې غلو په ګډه د هغه غلو سره چې هغه د خارج راغلي اشرف غني پر شاوخوا ناست دي دوی هغو په ګډه زموږ پښې راوهلې بلې هو موږ د والي رئیس امنیتي ملي د هلمند د امنیت قمندانۍ سره هر څه ستونزې او مشکلات شریک کړي دي د بهبود لپاره مو طرحې ورسره شریک کړي نظرونه مو ورکړي دي د امنیت په راوستو ټینګښت کې مو کومک ورسره کړی دی دوی کولی شي چې هغه تاسو ته او میډیا ته ښکاره کړي که څوک انکار کوي بیا زه ښکاره کوم ما چې د والي صاحب څخه پوښتنه کړې د والي صاحب جلا جلا اطمینان راکړی چې تار کاغذ مې لېږلی دی نو چې په مرکز کې زموږ پر کاغذانو باندې اجرات نه کېږي په موږ ریشخند واکېږي موږ ته د خلکو د زامنو د انسانانو د زامنو په سترګه نه کته کېږي موږ مجبوره کېږو چې ولاړ شو په قصد سلاره واخلو تر څو چې دلته وینې وبهېږي او دوی غلاوې وکړي چې دا هره پیره جنګ کېږي دوی په میلیونو روپۍ غلا کېږي اشرف غني دې هغه ارقام و میډیا ته وښيي چې یوازې د هلمند په پراتپي کارو کې مصرف کړي دي څو روپۍ دي دا د پر چیش مصرف کې دا پیسې دغه طالبانو ته ورکړي وای دا ټول طالبان به پر کور کښېناستلي وای نو څه کول په کار دي ښاغلی متی صاحب اوس مو وړاندیز څه ده د هلمند د امنیتي پر وضعیت باندې آیا اوس کوم هغه لرئ وړاندیز لرئ چې ولسمشر سره له دغه میډیا نه له آریانا نیوز له صفحې نه شریکه کوي یا له خلکو سره شریکه کړئ چې ستاسو وړاندیز ومنل شي بالکل یې لرو موږ مسلمانان یو موږ ته الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې د ټول وخت د ژوند لپاره قانون ولایحه رالېږلې ده خدای تعالی ویل دي چې په ان قاتلکم فقتلهم چې څوک تاسو وژني مخکې در دې چې تاسو مړه کړي دوی ووژني بله ورځ چې زه ایران پنځوس کسه اوبو ته اچولم زه ولې دا د پنځوس کسه نسم وژلی که د اشرف غني او د عبدالامی په وسه نه کېږي خو ما ته دې مخ راکړي زه خلق پیدا کوم هلته د پنځوس ور وژنم دا خو د قرآن کریم آیات دی اوبه موږ ته د اسلام بربادو د تهران د خوا څخه ډېږي جنګ موږ ته د هغو د خوا راروان دی هغو چې په موږ کې جنګ شروع کوي په هغه وخت کې دوی دومره کمزوري وه اندونه وسې نه درلودی لکه زموږ دولت چې دا اوس پلاله لري هم ایران هم پاکستان هغو موږ خراب کړو اما موږ هغوی ته جواب نه زور کولی دا دوی غله دي دوی د یا د خپله دا سیستم او نظام سم کې موږ چوکۍ او وظیفه او پیسې نه غواړو که نه یې نو چې زما د ورځې دوه سوه کسان شهیدانېږي یوازې پولیس او اردو پنځوسو شلمې ملکي وژل کېږي سلو دوه سوه مې په طالبانو کې وژل کېږي او ټوله دې زما د ملک تاوان یې او ته دې باچا یې عبدالله مهیب دې بیا د امنیت د شورا رئیس یې بل غل دې بیا د ادارې عمر رئیس یې څه شي مو کړی دی تر غلا او تیاره ته چې ما ته راوښاسته څه یو کار په خدای او رسول کې دې ملک ته هېڅ لا کړي تر بربادۍ او ویرانۍ تیاره د پولیس او تر اردو تر وژلو تیاره او د خلکو سره اخته کولو ای زما قوم یې په دوی ته درولې د اشرف غني ما د خدای روی دا بهیب ته ونیوی مال مهی به د خدای او د قرآن روی توګر نو ګټه مې پر سر د قوم ولې په دوی ته رادرې ستا دې پامې کړی و نه دروم صاحب اسدالله خالد ناست و نه دروم صاحب اخر زما خیمه په ډبرو راویشتل دا څنګه د امنیتي ملي رئیس دی د امنیتي ملي مشاور دی د رئیس جمهور چې د ده تر زنې وژلې لاندې د پوځ هغه افسر خیمه دیارلس کاله کېږي چې والی ده چې د درو مکمو پیسلې ورسره دی نهشي تطبیقولی په کابل کې دی د تخار د خلکو پنځه سوه پنځوس جریبه د درو مکمو پیسله نهشي تطبیقولی د څه لپاره ناست یاست که د خلکو د خدمت لپاره یاست خو خدمت د درو مکمو حکم فرض دی چې ته تطبیق کړي که ته هغه نهشي تطبیقولی چې د قال الله او قال رسول څخه له مخې درېمه مکمه پیسله کې هغه نهشي تطبیقولی نو ته خو دلته د خرابۍ لپاره راغلی که ولسمشر یې تا ته وایم که عبدالله مهیب یې تا ته وایم که فضل فضلي یې تا ته وایم که مختار یې تا ته وایم یوازې د وطن د بربادۍ لپاره راغلي یاست زموږ د پولیسو د اردو وینه خرڅوي خاوره خرڅوي ولس خرڅوي پوځ خرڅوي موږ مو نور دې پلور ته نه پرېږدو که سمېږي سم سي کنه ولس در پسې راپورته کوو ډېره مننه ښاغلی متی صاحب هیله لرم چې ستاسو غږ اورېدلی وي
مننه بیننده های عزیز، با ای بس وقفه اخبار است، بعض اخبار دوباره برمیگردیم و با بس خود ادامه خواهیم داد. به نام خدا. بیننده های عزیز سلام بر شما، روز شما بخیر. پایان آتش بس و اعلام جنگ از سوی طالبان. در آغاز توجه بکنین به اولین گزارش آغاز روز و بعد موضوع را با مهمان برنامه به بحث خواهیم گرفت. جنگی که قلب افغانستان را دریده، پس از 3 روز آتش بس مقطعی دوباره آغاز شد. طالبان از 12 امشب جنگ را آغاز کردند. خبر از تک و تک در روزهای هم بود. نظامیان گفتند طالبان آتش بس را نقض کردند. آتش بس امضا شده روی کاغذ نبود. تنها رهبر طالبان به جنگجویانش دستور داده بود که در حالت دفاعی بیایند. واقعا این 3 روز هیت با ما خیلی یک روز خوشایندی بود. کومربند سی وسلوال طالبانو کړی و دا باید غزول شوی و این بار خبر آتش بس مردم را ذوق زده نکرده. طالبان که وقت صلح میخوان چرا جنگ میکنن؟ وقت صلح میخوان بیان صلح کنن، برای دائم صلح کنن. کسی ناراحت هم نیست، زیرا شهروندان کشور خواهان دوام آتش بس از سوی طالبان و نیروهای امنیتی هستند. یک قسم آتش بس های 3 روزه به درد نمی خورد، آتش بس های باید دوامدار باشد. منابع از شمال کشور می گویند طالبان پس از پایان آتش بس جنگ را شدت نبخشیدند و تحرکات جدی در حوزه ماموریت پایگاه نظامی شاهین هم نبوده است. هیچ گونه تحرکاتی از جانب دشمن در ساحه مسئولیت قلی اردوی 209 شاهین در ولایت های سمنگان، بلخ، جوزجان، سریپول و ولایت فاریاب وجود نداشتند. مردم خواهان آتش بس دائمی از سوی طالبان است. این گروه با چی قیمت آتش بس میکنند؟ آتش بس طالبان و حسنیت تپاره دادیم توافق به صورت که وکی آدش نو چیدی و حکومت ترمنز توافق را غلی و داد تعلق لری پا بین الافغانی مذاکرات و بندی. در 19 سال جنگ دوامدار، این برای دومین بار است که به گونه موقت و 3 روزه میان طالبان، نیروهای دولتی و خارجی جنگ متوقف می شود. اما خواست مردم همواره پایان جنگ و آمدن ثبات بوده است که تا هنوز طالبان و دولت بر سر پایان دادن به جنگ کنونی توافق نکردند. برای بحث بیشتر آقای شریف الله ویان، استاد دانشجو از کابل با ما هستند. ویان صاحب سلام و نونه که هیله خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د ژوند په چارو کې بریالي اوسئ. که طالبان رښتیا سوله غواړي نو ولې بیا جګړې ته زور ورکړی؟ بله موضوع دا چې که طالبان غواړي په دې نظام کې دننه شي نو جنګ او جګړه په څه معنی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه وړاندې کوم مسرت صاحب تاسو ته، تخنیکي همکارانو ته او د آریانا نیوز نړیوال ټلویزیون ټولو لیدونکو ته. لکه څرنګه چې لیدل کېږي، زه اکثرا چې د سولې مسایل څارم، دغه ادبیات ماته ډیر مهم دي، ځکه د ادبیاتو نه ښکاري چې د دواړو خواوو نیت څه دی. ورځ تر بلې د دواړو خواوو ترمنځ د سولې په اړه د تعامل ادبیات زیاتیږي، د تفاهم ادبیات زیاتیږي، او دا هیله بښونکې ده، او دا مسله هم باید په لومړی سر کې ذکر شوې وای. دویمه خبره دا ده چې کچیرې وسلوال طالبان جنگ ته زور ورنه کی، هغه امتیازات چې دوی غواړي، هغه مشارکت چې دوی غواړي چې په افغان حکومت کې په راتلونکي سیاسي جوړښت کې ولري، هغه نشي ترلاسه کولی. او له بل اړخه هم په نړیوال باندې دا فشار راوړي، کچیرې افغان حکومت د دوی غوښتنو ته تمکین ونه کی، دوی به همدا جګړه جاری ساتي، ګرمه به یې ساتي. دوی د دې جګړې دپاره شل کلنه دوره تېره کړې ده، او د شلو کارونو دپاره جګړې دوام او د دې مسایلو پرمختګ د خپله دا پیغام ورکوي چې دوی په اسانۍ د جګړې څخه نه تېرېږي. دوی ته باید امتیازات ورکړل شي، دوی ته باید په سیاسي جوړښت کې په درنه سترګه وکتل شي. تاسو ګورئ چې د قطر څخه را شروع تر کابله پورې او بیا په نړیواله سطحه په نړیوالو بحثونو کې د اوربان په اړه کوم نظر چې څرګند شو، دا ښکاري چې نړیوال هم اوس د طالبانو غوښتنو ته تمکین کوي، په افغان حکومت باندې فشار راوړی تر څو د دوی زندانیان خوشي کړي، د اوربان لپاره هڅې زیاتې کړي. دغه مدیریت د صحنې داسې ښکاري چې
دا د طالبانو او د دواړو خواو په ګټه روان دی. کچیر طالبان دغه اوسنۍ جګړه چې روانه ده دې ته د پای ټکی کیږدي، دا جګړه ختمه کړي، نو بیا به دوی نشي کولی چې د مذاکرې په میز باندې خپل امتیاز واخلي. نو زما نظر دا دی نو وایان صاحب، اوس خو د سولې لپاره هغه بستر پراخ شوی، خبرې روانې دي، بین الافغاني خبرې هم نږدې ده. نو که تاسو د سولې لپاره قدم اخلی نو شرط خو دا ده چې اصلي از هغه پروسس او سیستم هم دا ده چې تاسو تاوتریخوالی کم کوي، کوي آتش بس نه کوي، اور کم کوي، نو دا څه معنا ورکوي؟ بل تاسو په امریکایانو باندې جنګ و جګړه دروئ او په افغان حکومت باندې نه، حال دا چې ستاسو گزاره او په دې هغه کې راضی او مدغم کیږي هم. دقیقا دغه غوښتنه د ولس هم ده چې کله تاسو د بهرنیو هیوادونو د ځواکونو په وړاندې طالبانو څخه دا غوښتنه ده چې که چیرې تاسو جګړه کوئ او دا جهاد مو همدې مسالې دپاره پیل کړی و، اوس باید د دې دپاره پای ټکی کېښودل شي، ځکه د دواړو خواوو څخه افغانان تلف کیږي، قرباني کیږي، او دا جګړه یوازې افغاني تلفات لري. که د حکومت له لورې هم کوم عسکر وژل کیږي هغه هم افغانان دي، که د طالبانو لخوا هم کوم کسان او وسلوال وژل کیږي هغوی هم افغانان دي. نو دغه اور چې بل شوی دی د افغانانو په کور باندې یوازې افغانان پکې سوځي، پردیو ته پکې هیڅ ضرر نه رسیږي. که چیرې افغانان بین الافغاني مذاکراتو ته لاړ نه شي، یو بل سره تفاهم ونه کړي، خودګذاري ونه کړي، زغم ونه کړي، دغه جګړه نور هم غځیږي. اوس وسلوال طالبان هم دې نتیجې ته رسیدلی دي چې که چیرې افغانان په خپل منځ کې تفاهم ته ورسیږي، د دغه جګړې ټغر ټولیږي، افغاني بهیر را پیلیږي او دا ستونزې حل کیږي. وایم صاحب باور لرئ؟ نه نه ګورې وبخی، اوس باور لرئ چې او طالبان سولې ته حاضریږي او بین الافغاني خبرو ته بکینی او د افغان حکومت خبرې به ومني؟ او بل طالبان آیا مدغم بشي که نه؟ دوی فتح غواړي. وار وار تاسو وګورئ چې طالبان وایي چې موږ فتح کړی، حتی هغه توافقنامې چې د امریکا سره لاسلیک په هماغه ورځ ثبات اعلان وکړه چې موږ فتح وکړه، نو دغه ادبیات څه معنا ورکوي؟ متاسفانه دلته ستونزه دا ده چې ادبیاتو کې خو به ستونزه وي، ستونزه دا ده د سولې په اړه په افغاني حکومت کې، په افغان حکومت په متن کې هم داسې اجماع شتون نه لري. د ولسمشر خبره یوه ده، د معاون بله خبره ده، د نورو چارواکو بله خبره ده. تر اوسه پورې د مصالحې عالي شورا نه ده جوړه شوې ده چې هغه خطوط مشخص کړي چې موږ د طالبانو سره په کومو موضوعاتو باندې بحث کوو او څنګه موږ تاسو سولې ته رسېدلی شو. دا یوه مسله. بله خبره دا ده چې کوم فشار چې نړیوال په افغان حکومت باندې راوړي، هغه فشار هم باید په طالبانو باندې هم راوستل شي چې طالبان که چیرې غواړي چې افغانستان کې سوله راشي، د افغانانو هیلې پوره شي، باید دوی هم ځینو شیانو ته قرباني ورکړي. داسې معنا نه لري چې دوی د بشپړ حاکمیت په افغانستان ولري. حاکمیت د ولس دی، افغانستان یو دیموکراتیک نظام دی، د دې لپاره کلونه کلونه قرباني ورکړل شوی تر څو دغه نظام رامنځته شي. دا په دې معنا نه ده چې دفتن سوله وشي او د سولې نه وروسته کوم سیاسي جوړښت چې راځي یوازې د دوی په لاس کې به وي. هغه سیاسي جوړښت به ټول شموله وي، ټولې خواوې به پکې وي، ټول احزاب به پکې وي، د افغانستان د خلکو واقعي او رښتینې استازي باید پکې وي. که چیرې دغه حکومت یوه خوا حکومت وي، د دوی غوښتنې ومنل شي، دا انتخاباتو نتیجې او پایلې چې که هر څه وي دا بې ګټې شي، نو بیا د نظام دغه شتون د سوال او د پوښتنې لاندې راځي او د خلکو ترمنځ چې کوم هغه اعتماد په طالبانو باندې کیږي. طالبان هم د افغانستان هغه ډله ده چې موږ تاسو که وغواړو که ونه غواړو، د افغانستان په منځ کې، د افغانانو د خلکو په منځ کې نفوذ لري چې دومره قدرت لري. نو دوی باید ځینو شیانو ته تمکین وکړي، لکه څنګه چې افغان حکومت ځینو شیانو ته تمکین کوي. په درې ورځو وربند باندې چې 900 زندانیان یا 1000 تنه زندانیان خلاصیږي، باید طالبان هم ووایي چې دغه حکومت زموږ غوښتنو ته تمکین کوي، راځئ د خبرو او ډیالوګ له لارې د دوی سره تفاهم ته ورسیږو، تر دې چې موږ جګړې ته دوام ورکوو، په هغه کې ملکیان وژل کیږي، په هغه کې زموږ بنسټونه ورانیږي او دغه پروسه د بې اعتمادۍ سره مخامخ کیږي. نو څه چې کوم ادبیات په دې وروستیو ورځو کې ګورم، طالبان اوس افغان لوري ته د کابل اداره نه وایي، هغوی وایي مقابل لوری. دلته ښکاري چې د تعامل دغه فرهنګ، د تعامل د ادبیات ورځ تر بلې په زیاتېدو دي. که چیرې همدا د اعتماد او د باور فضا
وساتل شي ز فکر نکوم نور به د فتح ادبیات وی نور به د غلبی ادبیات وی نور به د تمامیت خواهی او د انحصار ادبیات رامنځته شي. تاسو د فشارونو خبره وکړه چې فشار باید امریکا راوړی وای په طالبانو باندې، آیا انګیرنه مستده تیروتنه د امریکا شو چې په پایل کې په طالبانو باندې فشار وانهچو چې افغان حکومت د دوی سیاسي شریک ده او په دوی باندې باید عملات ترسره نه کړي، دلته د امریکا تیروتنه هم وه؟ متاسفانه کوم باس چې تر اوسه پورې په قطر کې جریان درلودو او د هغې څخه مخکې جریان درلودو په هغه کې امریکا د خپل ګټو په اړه ډېر ټینګار کوو، ځکه ډونالډ ټرمپ خپل مخکې انتخابات لري او د انتخاباتو د بریا لپاره یې لومړنی هغه اصلی وسیله چې ده د افغانستان د جګړې د اوږدمهالې جګړې پای ته رسیدل دي. دوی خپل انتخابات او ټاکنو ته بیړه لري. دا د موږ د افغانانو مسؤلیت دی چې دوی چې کله خپله ګټې په نظر کې نیسي، افغان حکومت دې هم خپلې سرې کرښې دوی سره شریکې کړي چې تاسو صحیح ده چې د ځان دپاره کمپاین کوئ او غواړئ چې په انتخاباتو کې خپلې رایې ترلاسه کړي، خو په څنګ کې زموږ غوښتنې دا دي، موږ ملي ګټې دا دي، که چیرې بیرته په افغانستان کې کورنۍ جګړه توده شوه، بې ثباتي رامنځته شوه، بیا مسؤلیت د امریکا دی. دا تاریخ به بیا په امریکا باندې نیوکه کوي او ګوته نیسي چې دوی افغانان یوازې پرېښول او دا جګړه یې همداسې ګرمه وساتله. دا ملامتي امریکا ته راجي کېږي پرته له شکه چې دوی باید د افغانستان د قضیې سره مسؤولانه چلند وکړي، سربیره پر دې چې خپلې ګټې په نظر کې نیسي، د افغانستان اوسنی او راتلونکی ثبات هم په نظر کې ونیسي، که نه بیا د نړیوالو د قضاوت سره مخامخ کېږي او امریکا باید دغه لوی زیان ونه مني. ښاغلی استاد، که د سولې او جګړې په اړه منطقي بحث ولرو، داسې فضا د طالبانو د راتګ لپاره مناسبه نه ده، حال دا چې امریکا هغه زمینې برابرې کړي چې دوی په دې فضا کې مدغم کړي، نو طالبان خو هیڅ وخت نه غواړي چې مدغم شي، هغوی وار وار خپل هماغه ادبیات د شریعت ادبیات کارولی او اوس هم کاروي، پرون هم وکاروله، حتی په هره ټیټ کې دوی هماسې لیکي. دلته د سیمې هیوادونو ونډه هم ډیره مهمه ده، لکه پاکستان، چین، روسیه، ایران، سعودي عربستان، حتی هندستان له هغه اخوانه چې د هغوی ونډه هم مهمه ده، چې په هغې باندې هم ستاسو نظر غواړم. زما په نظر دا دی چې اسلامي نظام خو ټول غواړي، ځکه موږ اسلامي هیواد یو، د دولت سره مستقیم دغه د پاسوان چې وصل شوی دی اسلامي، دا په دې معنا دی چې موږ باید اسلامي نظام ته ژمن واوسو. په اسلامي نظام کې عدالت شته، انصاف شته او ټول هغه مسایل چې په حکومتداري کې لازم او اړین دي هغه شتون لري، دا خو د ټولو غوښتنه ده. خبره دا ده چې دوی چې کوم تعریف د اسلامي نظام څخه ورکوي، د دوی د تیرې دورې په شان باید نه وي. دوی باید دیموکراتیک ارزښتونه ومني، دوی باید رامنځته شوي پرمختګونه د ښځو د حقونو په اړه، د بیان د ازادۍ په اړه، د افباو د اساسي حقوقو په اړه، همداشان د حکومتولۍ په اړه، د انتخاباتو په اړه، دا کوم مؤلفې چې دي، دا کوم ارزښتونه چې دي، دا باید ومني تر څو یو حکومت رامنځته شي. همدې دپاره زه وایم چې افغان حکومت باید خپل اساسي خطوط مشخص کړي، چې کله د مصالحې عالي شورا چې دا تصمیم نیسي چې د طالبانو سره په کومو موضوعاتو باید توافق وشي، په کومو باید توافق ونه شي، دغه کرښې باید مشخص کړي، خپل خطوط باید مشخص کړي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې په نورو هیوادونو کې چې کومه تجربې ثابتې شوي دي، لکه په نیپال کې چې کومه د سولې تجربه ثابته شوه، دا وه چې دوی د سولې دپاره ستراتیژي رامنځته کړې وه. موږ تاسو متاسفانه د سولې دپاره اوږدمهاله ستراتیژي نه لرو، چې موږ د 15 کلونو، د 10 کلونو دپاره د سولې د سولې د ټینګښ لپاره، د فضا د اعتماد فضا د رامنځته کېدو دپاره څه باید وکړو، څه باید ونه کړو. نو کله چې دلته مبهمه اجماع موجوده وي، یو ډله اجماع لري په سوله باندې، بله ډله جګړې ته اور لمن وهي، او دغه د حکومت ترمنځ هم ځینې کېدای شي ځینې داسې ډلې ټپلې موجودې وي چې هغوی د جګړې په دوام کې خپلې ګټې وګوري، دا دې ته د بزنس او د تجارت په سترګه وګوري. دغه ډلې باید مشخصه شي، دا د حکومت د حاشیې نه وشړل شي، باید د سولې لپاره قرباني ورکړل شي د دواړو خواوو نه، داسې نه چې طالب د قرباني ورکوي حکومت دې نه ورکوي، حکومت دې ورکوي او طالب دې نه ورکوي. د دې لپاره چې موږ د اوږدمهالې سولې ته ورسېږو، باید شخصي ګټې، باید حزبي ګټې او هغه سیاسي ګټې چې د سولې د مخنیوي سبب ګرځي، هغه باید یوې خواته کېښودل شي، هغه موضوعات او خطوطو باندې تفاهم او توافق ته ورسېدل شي چې هغه دایمي ثبات راولي. که چیرې دغه
طالبان په خوانی مفکوره باندې حکومت ترزی دا خو بیا د انحصار حکومت انحصاری حکومت شو او دا بیا د تفاهم حکومت نشو بیا د داخلي جګړې لپاره زمينه مسایلی خو افغان حکومت کې چې کوم ډله د طالبانو سره په ارتباط کې پاتې شوی دی یا هغه کسانو چې په قطر کې دوی سره لیدنې کاتنې کړي دي دوی وایي چې یو ډول د دوی په تفکر په ایدولوژۍ کې بدلون راغلی دی دوی غواړي چې همدا حکومت کې راشي یوازې د دوی ځینې غوښتنې چې دي شرطونه چې دي ومنل شي سیاسي جوړښت دی اسلامي ارزښتونه په پام کې لري نو دا مسایل خو صحیح ده په نظر کې نیول کېږي افغان حکومت د دوی نه څه غوښتنه لري افغان حکومت په آینده سیاسي جوړښت کې دوی ته په کومه سترګه ګوري آیا داسې یو نظام به وي چې په یو نظام کې متعارضې ډلې سره راټولېږي او هیڅ ډول تفاهم او ژمنه ولري دا شیان خو قرباني غواړي هم باید طالب قرباني ورکړي او هم باید حکومت قرباني ورکړي د سیاسي جوړښت لپاره مهمه دا ده چې ولسي حکومت رامنځته شي مشارکت د ټولو اقوامو د ټولو خلکو تامین شي دا معنی نه لري چې یو ډله چې جګړه کوي حتماً د امتیاز واخلي وایان صاحب نو د افغانستان جګړه خو کور دننه جګړه ده او د سیمې د هیوادونو جګړه ده او د نړیوالو قدرتونو ترمنځ جګړه ده نو دلته د سیمې د هیوادونو جګړه بیا څنګه کیږي هغوی هم د افغانستان په جغرافیه کې خپل ونډه او خپل ګټه ګوري نو د هغوی ګټه څنګه څوک ولټوي چې کوم ځای کې دوی ګټه وي لکه هندوستان پاکستان سره دلته نیابتي جګړه لري ایران له سعودي عربستان سره او لوی قدرتونه لکه روسیې چین او امریکې متاسفانه دغه جګړې چې سیمه ییز اړخونه لري هغه مهال په افغانستان کې زور نیسي چې دلته د یو خاصې ایډیولوژۍ لپاره کار کېږي یا مثال د اسلامي ایډیولوژۍ تر چتر لاندې متاسفانه افغانان په جنگ او جګړه او مسایلو کې راښکیل کیږي حال دا چې هغه هیڅ شرعي بیس هم شاید ونه لري زما خبره دا ده چې دغه ستونزه په افغانانو کې موجوده ده د افغانانو ترمنځ که چیرې دغه کومې پایګاوې چې د مختلفو ډلو ترمنځ موجود دي لکه د طالبانو تحریک دی یا د افغان حکومت دی یا نورې هغه ډلې چې په افغانانو کې نفوذ لري که چیرې دوی سره یووالی پیدا کړي متحد شي داخلي ثبات او قوت پیاوړی شي هیڅ ډول بهرنی ځواک نشي کولی د افغانستان ثبات او امنیت د چالش یا سره ننګولو سره مخامخ کړي تاسو ته پته لګېږي چې همدا ډلې دي چې افغانانو ترمنځ پایګاه لري جایګاه لري او نفوذ لري اما که چیرې نورې ډلې ټپلې د سیمو د هیوادونو په تشویق او په هڅونې باندې راځي او په افغانستان کې د بې ثباتۍ سبب ګرځي هغه به ډېر په ټیټه کچوي ځکه موږ باید دلته د بین الافغاني مذاکراتو په واسطه داسې یو نظام رامنځته کړو چې ټولې ډلې او ټولې خواوې پکې موجودې او دا یو سپر شي د دغه ډول استخباراتي جګړو په وړاندې افغان حکومت باید سربیره پر دې چې د وسلوالو طالبانو سره په مذاکراتو اخته دی باید خپله ستراتیژي مشخصه کړي چې آینده کې هغه څلرویشت تروریستي ډلې چې د دوی په وینا په افغانستان کې شتون لري د دوی سره څنګه مبارزه کوي اوس خو دوی په مختلفو ځایونو کې د دې ډلو ټپلو د په له منځه وړلو کې بریالي شوي دي که خدای نه خواسته دا بیرته را پیدا شي او د داخلي او ثبات او امنیت له منځه یوسي دې دپاره به څه ډول پالیسي او ستراتیژي اختیار شي او کوم تبلیغات چې په رسنیو کې همدې ډلو ټپلو پر ضد روان دي آیا دغه مرسته کوي چې دا ډلې ټپلې رامنځته شي یا له منځه لاړ شي دلته باید یو مسله موجوده وي چې کله د وسلوالو طالبانو سره مذاکرات دوام لري افغان حکومت باید په خپل ارتباطي او تبلیغاتي پروسه کې هڅه باید دا وکړي چې ټول فوکس په همدې باندې وي د نورو تبلیغاتو څخه دې ځان وساتي تر څو چې موږ یو اجماع ته رسیږو نو دلته سیمه ییز همپالنې ته هم اړتیا ده چې موږ باید پاکستان ایران او د سیمې هیوادونه دې ته اړ کړو یو سیمه ییزه اجماع رامنځته کړو چې که چیرې افغانستان بې ثباته شي د دې بې ثباتۍ لمنه تاسو ته هم درسي دغه سیمه ییزه همپالنه هغه وخت رامنځته کیږي چې موږ په خپل بهرني سیاست کې هغه کوم پنځه حلقې چې مشخص کړي دي هغه ملکو ته ژمن واوسو موږ باید د دې لپاره چې په افغانستان کې داخلي ثبات راشي باید یوازې په خپلو ګټو تمکین ونه کړو بلکې د سیمه ییزو هیوادونو په ګټو هم تمکین وکړو پاکستان ایران او مختلف هیوادونه دې ته اړ کړو چې راشي په هغه اجنډا باندې وغږېږي چې دوه اړخیزه ګټې تامینولی شي په هغه اجنډا باندې وغږېږي چې هم افغانستان ثبات تامینولی شي هم د سیمې ثبات تامینولی شي او دا سیمه به نور د دغو چالشونو ننګونو او ستونزو سره مخامخ نه وي خو ستونزه دا ده چې موږ بهرني سیاست کې ځینې شیان مبهم دي ډېره مننه ښاغلی شریف الاویان د پوهنتون استاذ له تاسو نه ډېره مننه صاحب ستاسو خیر خیر
بیننده های عزیز یک وقفه کوتاه داریم، بعد وقفه برمیگردیم به بس. بیننده های عزیز دوباره خوش آمدین. بحث ما ای که افزایش کرونا در کشور رو به گسترش است، همزمان با افزایش کرونا امراض مانند محرقه و یا هم جاندردی شدید در بین باشندگان کابل و سایر ولایت هم پیدا شده که این بحث همه خواهم با یک تن از دکتر صاحبا هم به میان بگذاریم. اما در آغاز به یک گزارش توجه بکنین، بعد گزارش برمیگردیم به بس. در 24 ساعت گذشته 360 مورد تازه ویروس کرونا در کابل، 108 مورد در هرات، 50 مورد در بلخ، 26 در پروان، 24 در تخار، 14 در کنر، 9 در پنجشیر، 8 در لغمان، 8 در غور، 5 در ننگرهار، 2 در بامیان، 1 در کندز و 1 مورد هم در فراه به ثبت رسیده است که مجموع واقعات 24 ساعت گذشته 625 مورد و در مجموع به 12456 مورد افزایش یافته است. شمار جان باختگان به 227 و بهبود یافتگان هم به 1138 تن افزایش یافته است. در گذشته ما هشدار می‌دادیم که سیل آمدنی است. امروز هشدار می‌دهیم که متاسفانه سیل آمده و یک تعداد زیاد هموطنان ما در حال غرق شدن در مصیبت کرونا هستند. اگر تا امروز جدی نمی‌گرفتین، امروز جدی بگیرین. روزهای عید شاهد بودین، ما در سه شبانه روز سکتور صحت سه شبانه روز عید بدترین شب روزهای خود را گذشتند. مسئولان از افزایش روزافزون ویروس کرونا و بی‌توجهی مردم نگرانند. سطح درک، سطح فهم و سطح برخورد با فاجعه، با مرگ کوشش میکنیم، با احساسات حل کنیم. این درست نیست. امروز انتخاب بالاتر از این نداریم که خود ما دکتر خود باشیم. اما در اینجا کمیته آگاهی دهی از مبارزه با ویروس کرونا از فساد گسترده در پولهای اختصاص یافته برای مبارزه با ویروس کرونا سخن میزند. از پول تدارکاتی مبارزه علیه کرونا در حکومت‌های محلی زیر زنخ همه والیان دزدی صورت گرفته و ما در این زمینه سند داریم. وزارت صحت عامه میگوید که در سه شب روز عید بدترین روزها برای کرونا بود. مردم دسته دسته مبتلا شده تا جایی که برای بیماران در اتاق‌های عاجل جای نبود. برای بحث بیشتر آقای دکتر محمد ایواز حسن ناصری، متخصص داخل عمومی از کندز. جناب دکتر صاحب سلام و روز شما بخیر، امیدوار هستم صحت و سلامت باشین و از گزند کرونا در حفظ امان خداوند. وضعیت در کندز چگونه است و گفته میشه که مرض محرقه هم در بین مردم واگیر شده و بسیاری از مردم گرفته این مرض محرقه؟ نخست از همه سلام و عرض ادب خدمت شما، همکاران بخش تکنیک و بیننده های عزیز. عید گذشته را به همه تبریک میگم و امید است که روزهای خوش عید به دور از گزند ویروس کرونا سپری کرده باشند. و به سوال شما، ما باید چنین بپردازم که کندوز یکی از ولایت هایی که هنوز هم واگیر ویروس کرونا است و همچنان با فصل گرما امراض مورقه و امراض ویروسی دیگه که در اینجا پخش و نشر میشه و انتقال پیدا میکنه از شخص به شخص دیگه روز به روز افزایش پیدا میکنه. اکنونم که با شما ما صحبت دارم، اماری که چند لحظه پیش یکی از کارکنان بخش صحت ریاست صحت عمومی کندوز دریافت کردم، حدودا 107 تن در این مدت که به افغانستان ویروس کرونا انتقال یافته 117 تن مبتلا شده که از جمعی از اینا 4 تن دوباره صحت یاب شدن و 34 تن صحت یاب شدن و 4 تن هم وفات یافتن. ولی با اساس آمار و ارقام که در این اواخر یک هفته قبل از عید و بعد از عید در روزهای عید داشتیم، این ویروس در حالت انتشار گسترده است، آنچنان که معین صاحب وزارت صحت هم ایراد فرمودن که ما آله به یک سیلاب
بسیار با حجم بزرگ و با یک خطرناکترین ویروس مواجه هستیم، ولی فرهنگ اجتماعی، زندگی اجتماعی آنچنانه که از لحاظ سطح فقر، از لحاظ سطح سواد ما با او اندازه نستیم مثل که کشورهای دیگه است و شهرهای بزرگ افغانستان هستند. ولی ما روزهای عید، حتی خودم که تا روز عید ما قرنطینه در خانه خود بالای خود تطبیق میکردم، ولی روز عید من نتونستم که را تطبیق بکنم، به خاطر اینکه دوستا، قوما، خشا، هم اقارب به خانه آمدن و اگر ما به مهمان نوازی از اونا بپرداختیم و اونا را پذیرایی نمیکردیم، با اونا و خوش آمدید نمیگفتیم، ممکن با یک قسم اینا بر ازنا وانمود میشد که گویا ما از اینا متنفر هستیم و گویا ما هم یک نوع از برخورد غیر اخلاقی با اینا داشته. چون که گرچه در لحاظ صحت وقتی که همچنین ویروس ها یا آفت یا وبا که بر یک کشور و یا کشورهای جهان انتقال یا شیوع پیدا میکنند، اینجاست که از لحاظ دینی هم امر و نهی کارمندان صحی یا کارکنان صحی در اینجا واجب میشه. ولی این فرهنگ که ما در افغانستان نهادینه شده، فرهنگ سنتی، فرهنگ هم برخوردهای انسانی که چون محبت زیاد است، ولی ما هم میگیم که انسان خودش به نام انس است و انس گرفتن انسان با تمام چیز انس میگیرد، یعنی با همه چیز میشه که انسان محبت دریافت کرد. ولی یک چیز دیگه که ما در اینجا اشاره باید بکنم، وزارت حج و اوقاف آنچنانی که لازم بود با دوش و کارمکنای صحی و وزارت صحت باید اینا همراهی میکردن، آنچنانی نکردن. آقای دکتر ناصری، اگر وقتی که شما مراد نمی کنین که شما یک دکتر هستین، پس حج و اوقاف و همچنان وزارت صحت چی کنه؟ یا هم کمیته اصرار چی کنه؟ مثلا نظیر دکتر سایپا و چپن سفیدا وقتی که نتونن قرنطینه مراعات کنن و مثلا عرف بر در مقابل برتری بدانن در مقابل این وضعیت، پس مشکل مبارزه با مشکل خواهد شد. من میخوام ایشی از شما پرسان بکنم، بحث مسئله ای که مرض مرقی که امروز در بین مردم دیده شده و کرونا یک مشابهت بسیار نزدیک داره، جاندردی داره، تب داره، در بعض کسات سلفه دیده شده، پس به این معناست که مرقه خوب موجود است، این یک مرض موجود بوده در گذشته ها موجود بوده، نباید تیره باید با ایراد بتادم و به مردم یک روحیه داده شده که نه اینا دیگه چی نیست، کرونا نیست، اینا یک مرض مهرقوی است و شما توجه بکنین به حفظ صحتتون، توجه بکنین به این چیزا باید توجه شود. اینجا دو مورد بحث است، چون مرقه چیزی است که یگان موارد تشخیص تفقیه داره. حالا اینجا اگر ما با ویروس کرونا بپردازیم به عروض علایمش، چون اینجا صرفه موجود است، نفستنگی موجود است، عطسه موجود است، سردردی موجود است، جاندردی، سه است که بر مورقه همچنان جاندردی است، تب داره و اسهالات شدید می داشته باشه، اگر اوقات اسهالات شدید می داشته باشه که حتی انسان در ظرف چند ساعت می تونه که از بین ببره. ولی حفظ صحه در هر دو مورد قابل بحث است. افضل سهر مراد کردن در هر دو مرض که مورقه است و همچنان ویروس کرونا است، در هر دو مورد قابل بحث است. اگر ما افضل سهر خودم و اگر در مورد کرونا بیاییم و امو نصحت های کارکنای صحت را همه تانای ما به شکل منظمش، به شکل وقایویش ایرا مراد بکنند، هیچ کار نمیتونه که ما را به این اندازه که آل فعلا واویر ساخته به این اندازه نمیتونه. ولی مورقه با ویروس کرونا تشخیص تفقیه داره، که من یاد کردم از این مورد. ولی بله آقای دکتر، اگر صدای ما را میشنوین، ما سوال دیگه ما این است که در باز مردم دیده شده که جاندردی و زکام بوده اما تب دوامدار و تب شدید نبوده، صرفه نبوده و همچنان عطسه و زکام هم نبوده، پسی هم کرونا نیست؟ بله. حالا اینجا وقتی که یک مریض و یا هم یک شهروند ما به همچنان اعراض علائم مراجعه میکنه، اونجا دکتر صاحبای نشستن که در واردهای عاجل جشته در شبخانه مشخص که به خاطر
ویروس کووید 19 اونجا ساخته شده و یا هم آماده شده اونجا دکتر صاحب هستن که اینا تشخیص تفریقی بکنن. وقتی که تشخیص تفریقی کردن بعد از اون میشه که به هم ما مریضایی که با کورلا یا با مورقه مبتلا هستن اونا میتونن که به شفاخانه دیگه مراجعه کنن، وجه بستر شون تا روزی که تا 3 روز یا 2 روز دوجه بستر شون تا مشکلاتشون رفع شون. و اگر با ویروس کرونا همچنان اعراض علائم داشتن اونا را قرنطینه بکنن. آقای دکتر مرض ببخشید، آقای دکتر امراض موسمی یا فصلی هم در بین مردم خوب اول خوب نیست. شما ببینید که شب بسیار سرد می باشه و روز بسیار هوا شدتا گرم می باشه که اگر رقم امراض موسمی رو پیدا میکنه، اما امراض فصلی رو پیدا میکنه، جان دردی و تب و یا هم زکام، پس دیگه کرونا نیست، نباید هم داخل داده شوه. به مجردی که تعداد از امو شهروندان چون با چین وضعیت روبرو میشن، فکر میکنن که کرونا هستن، به شفاخانه میرن که اونا در حالی که به مرض کرونا مصاب نباشن، مصاب به مرض کرونا میشن. کاملا دو چیز در اینجا، دو مورد در کرونا بسیار مهم است که یک سرفه خشک است و یک هم نفس تنگی. وقتی که یک کس سرفه خشک و نفس تنگی و سردردی شدید داشت، به این معنی که اینا گویا با ویروس کرونا واگیر شدن، با ویروس کرونا مبتلا شدن یا هم آغشته شدن، میتونن که در این صورت مراجعه بکنن به شفاخانه های مشخصی که در اینجا ساخته شده با اوجا مراجعه بکنن. ولی آلی فصل هم که فصل گرما است، همین اکنون که من برایتون صحبت دارم، برق هم نیست به قندوز، اما چون که بنابر کدام مشکل برق رفته، ولی گرما اینقدر حرارت، درجه حرارت حدودا از به حد 40 درجه رسیده به قندوز، ولی نمیشه که زکام و چیزا چا، ولی ممکن بعضی فصل که در گرما هم شروع پیدا میکنه. دو موردی که ما ذکر کردم که در مورد ویروس کرونا است، اینا مهمتر از این است که ما اینا تشخیص تفیقی کردم با مراکز صحیح ملاتا کردم، ولی از هر چی مهمتر و هر چی قرنطین خانگی آنش که من فهمیدم که من قرنطین خانگی را مراد نکردم، به این معنی که او وقت ما دوستا به خانه ما مراجع کردن، ولی ما نمیتونیم که دروازه خانه خود بر روی کسایی ببندیم که اونا نکردن. از 18 روز میشه که به قندوز قرنطین شکسته. یک قرنطین خانگی که هر کس در خانه خودش قرنطین میکرد و قرنطین شهری ما 18 روز میشه که در قندوز شکسته و اینمی سببی ازی است که اگر شما امروز سر تیم سرولانس قندوز ما اگر ای را تعقیب بکنن و هر خانه برن، این ویروس در هر خانه ما ولی به او اندازی که دوستای ما تشویش داره که ما را اگر ویروس کرونا بگیره و ما مبتلا شدیم ما را میکشه، به او اندازه نیست، چون خطر ما در مورد است که نه در این مورد واکسین داریم و نه هم دوا داریم. یگانه چیز تقویت یا مقاومت بدن بالا بودن است و مراد کردن حفظ صحی ماست. به این معنی که حالا اگر شهرها قرنطین نیستن و شهر قندوز از قرنطین برآمده و قرنطینه شکستان برابر ملحوظات یا تقابل گرفتن شورای ولایتی و مقام ولایت روی 100 میلیون افغانی که به قندوز مواصلت ورزید، من نمی‌فهمم که مورد چی جنجال است. در تقسیم پیسه جنجال دارم، در خورد برد این موضوع جنجال دارم که همچنان شیوه شرق معین وزارت اطلاعات و فرهنگ هم راپور موثق ارائه کردند که یک ترموز با 5000 افغانی خریده شد. آله موضوع صرف به مردم مانده که مردم خودش دست به کار شوند، بخواد قرنطین خانگی بپردازند تا بتوانند که از شر ویروس خودشان و هم وطنان خود نجات بدن. در به عنوان آخرین سوال آقای دکتر ناصری، مردم باید چی کنه؟ هم برای قندوز بگوین و هم برای تمامی مردم افغانستان اگر بگوین که چطور باید تفکیک بکنن مهرقه را، چطور باید تفکیک بکنن مرض کرونا را، چطور باید تفکیک بکنن زکام با کرونا، و یک ترس هم با وجودشان نباشه که خب باید مراقبت های صحی در نظر بگیرن ولی نترسن و استفاده وقتی که میرن در بین مردم استفاده از ماسک و مواد استفاده از تلفنی از جمله مسائلی است که باید مردم استفاده بکنه. پیشنهاد شما برای مردم خودتان، برای باشندگان قندوز و با سایر مردم چی است؟ خب اگر
صدای مرا میشنوین؟ خب بیننده های عزیز، یک وقفه کوتاه میگیریم و از وقفه دوباره به بحث برمیگردیم. بحث چگونگی آغاز مذاکرات بین الافغانی و مشکلات و چالش هایی که فرای مذاکرات خواهد بود، برای بحث بیشتر آقای عنایت الله ناصر، فعال سیاسی. آقای ناصر سلام بر شما، امیدوار هستم صحت و سلامت باشین. بحث مذاکرات بین الافغانی هم در راه است که باید آغاز شود. یکی از مسائل عمده توافقنامه صلح بین طالبا و امریکاست و از سوی هم ادبیات جنگی به مشدتش هم ادامه داره. طالبا سه روز عید آتش بس اعلان کرده بودند، اما سر از دیروز ای آتش بس به پایان رسید و امو جنگ ها را دوباره آغاز کردند. چقدر میتونه همچون موضوعات و آغاز دوباره جنگ تاثیر بگذاره بالای مذاکرات بین الافغانی؟ سلام و احترام به شما و بینده های محترمی آرینا نیوز تقدیم میکنم. بدون شک یک چیز که بسیار یک نقطه مثبت است برای آغاز مذاکرات صلح و است که طرفین جنگ یا طرفین درگیر به قناعت حاصل نموده که بدون صلح بحران کنونی به پایان نمیرسه و طبعا یک سلسله شرایطی بین طرفین وجود داره که دیدگاه های بسیار مختلف موجود است. حکومت افغانستان خواستار عزیز که مذاکرات صلح بدون قید شروع شد و در این حال یک آتش بس دائمی به وجود بیاید تا زمینه مذاکرات موثر بین طرفین ایجاد شود و طرف دیگر طالبان هم شرایطی دارند که رهایی 5000 زندانی است که تعداد آنها کاهش یافته چون حدوداً بیشتر از 1000ش تا به حال رها شده است. به هر حال وقتی در داخل مذاکرات صلح میشین، در هر جنگی که شده و وقتی باز بحث صلح مطرح شده، یعنی گذر از جنگ به صلح بوده، در وضعیت انتقالیش یک سلسله مشکلاتی بوده و دیدگاه های مختلف هم موجود بوده و طبعا طرفین میخواهد که به یک شکلی در مذاکرات صلح شرایط بهتر به نفش باشه و بتونه که از این شرایط استفاده کرده خواستای خود را عملی بسازه. به او اساس است که طالبا از جانب خود استدلال میکنه که جنگ وسیله ای است که میتونه که بر اساس از او خواستای خود را تامین بکنه و در این حال حکومت افغانستان چون خواست مردم افغانستان هم همین است که باید یک آتش بس دائمی به وجود بیاید، خواستار عزیز که یک آتش بس باشه. به هر صورتش از طرف حکومت افغانستان هم یک سلسله اقدامات بسیار موثر در روزهای آخر صورت گرفته که از جمله اولی که یک اجماع سیاسی به وجود آمد که یک گام بسیار مهم بود، اما اعتباری طرف حکومت را مستحکم ساخت و حکومت میتونه که به بسیار قوت در مذاکراتش اشتراک بکنه. در این حال ایجاد شورای علی مصالحه به رهبری دکتر سیب عبدالله یک گام بسیار مهم و اساسی است. شما در روزهای عید دیدیم که تمامی رهبرهای سیاسی دوری هم بودند و به اتفاق و به اتحاد مذاکرات و جلسات داشتند و این بالاخره نمایانگر یک تصویری واحد از حکومت است که به طالبان ارائه میشه. از جانب دیگر در روز آینده هم توقع از این است که اقدامات صورت بگیره. اگر ببینید شما در روز عید اقدام بسیار مهمی در ارتباط با رهایی 2000 زندانی های طالب صورت گرفت که فکر میکنم 900شان آزاد شده با پروسه آزادی دیگرانشان هم در راست. این هم یک گام بسیار مهم بود. از جانب دیگر طالبا هم به اقدام لبیک گفتن و سه روز آتش بس اعلان کردن. یک آتش بس رسمی است و یک به شکل غیر رسمی است. چنین داشته میشه که آتش بس غیر رسمی هم برای 7 روز دیگر دوام پیدا خواهد کرد، یعنی اگر ظاهرا اعلان نشده باشه ولی کاهش چشمگیر خشونت ها در 7 روز آینده هم دیده میشه. به هر صورتش با وجود از زمینه هایی که مساعد شده و
حکومت افغانستان روش کار میکنه و از جانب دیگر طالبان هم مستقیم معلوم میشه که میخواهد که در این پروسه اشتراک کنه و بتونه که جنگ فعلی را خاتمه بدن. خوشبینی های موجود است و ما باورمندی به این است که حکومت افغانستان زودتر یک تیم مذاکره را آماده بسازه که قابل قناعت برای کل افغان ها باشه و در عین حال طالبان هم باید آیسته آیسته و به صورت موثر نشان بدن که کاهش خشونت ها و در آخر روز یک آتش بس دائمی بهترین زمینه برای مذاکراتی بین افغانی خواهد بود. خاغل ناصر صاحب تاسو ګورئ چې طالبان په مغه جګړه ایز ادبیات باندې حرکت لري او هیڅ وخت لپرونه بیا شروع کړه چې جګړه بیا پیل کړي. یو مسله بله مسله طالبان افغان حکومت په رسمیت نه پیژني او دوی سره هم نه کینی له خبرو کې وارد مخه چې سیاسي توافق په دننه کور کې لاسلیک شو. طالبان ول چې مونږ کوم شورا نه پیژنو خو دیو فرد او دیو کس په توګه مونږ ډاکټر عبدالله پیژنو بس. نو دا سمانه ورکی حال دا چې د مصالحې شورا مشر ډاکټر عبدالله دی چې باید بین افغانی خبرو ته کسان اوټاکي. ګوري سوشم باید تفکیک شي. لومړی بس دا د سیموږ وګورو سیموږ له داخلي پلوه د حکومت له اړخه په داخلي کې څومره یو قوي سیاسي اجماع لرو. تاسو په دې کې اطمینان تاسو هم لرئ چې دا سیاسي اجماع د جوړېدو په حال کې ده او یو ښه پیشرفت فکر رامنځته شوی ده او هغه سیاسي بحران چې تقریبا هغه پای ته رسېدلی ده. یو بس دوم بس دا ده کوم کسې د طالبانو موقف ده یا دریز ده هغه طبعا خپل دریز به لري خپل فکر به لري او خپل نظریات به لري. هغه به حتما د دې په خاطر چې په د سولې په مذاکراتو کې یو ځواکمن او موثر موقف ولري هغه به خپل ادبیات خپل سیاسي الفاظ کاروي چې په یو کې ځینې شیان ته دوی مشروعیت نه ورکوي ځینې شیان نامشروع بولي او هدف یې همدا ده چې دوی وکړی شي دا معلوم کړي شي ګویا مقابل لوری یا هر څومره دوی هڅه کوي شي مقابل لوری ضعیف ما ښکاره کړي. دا هغه ځینې ټریکس دي چې په داسې مذاکراتو کې عموما مطرح کېږي او رامنځته کېږي. بل اړخ ته ډېر باید ډېر ته خوشبیني ونه اوسو چې د هر شي لپاره طالبان هرکلی وایي. اتلس کاله په جګړه کې سره پاتې شوي دي او داسې دوی امادګي ښیي چې موږ بین افغاني مذاکراتو ته اماده یو. دا په خپل ذات کې یو مثبت ګام ده او داسې د دوی سیاسي ادبیات یا هغه الفاظ دوی کاروي په یو کې تغییر لیدل کېږي. دا زه مطمئن یم چې دا تر هغو پورې شي. نو که د حکومت خوا ښاغلی ناصر صاحب د حکومت له خوا نه هغه ادبیات فرق کړی ګوري چې حکومت ورته 2000 زندانیان هم خوشی کړل دا هم حسن نیت ده د هغه لپاره د طالبانو لپاره چې باید طالبان پوښی چې 2000 زندانیان خوشی شي او نور هم د یو میکانیزم په جوړېدا کې به ټول خوشی شي. دې خواته سولې لپاره زمینه برابرول ته تاسو باید هم هغه ادبیات او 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 اکاوربان نه کوي خو اورکامیکا نو چې خلک پوښی چې هو طالبان هم سولې غواړي سو د سولې په پروسه کې دن کیږي. نو طالبان خوار وار ویلی چې مونږه فتح کوو حتی خپل هغو نظام نه هم نه تیریږي. نو تاسو فکر کوئ چې طالبان سولې ته حاضر شي او بین افغاني مذاکرې ته حاضر شي؟ د ما برداشت دا ده چې طالبان تر ډېره ده پورې زه څومره مطمئن یم هغه دا ده چې دوی دې نتیجې ته رسېدلي دي چې دا جګړه دوی نشي ګټلی او د افغانستان د وضعیت د حل لار جګړه نه ده بلکې مذاکرات دي او طبعا دوی هم په دې پوهېږي چې کله امریکایان له افغانستان نه ووځي نور هغه د جهاد تر نامه لاندې چې کومه جګړه ده هغه په هغه شکل سره خپل مشروعیت او له لاسه یا د دوی له اړخه البته دوی طبعا موږ اوس هم خپل تعریف د افغانستان وضعیت ته لرو خو د دوی له اړخه چې دوی د جګړې ته جهاد وایي او د امریکایانو یا خارجیانو راتګ بهانه ګڼي او په همدې اساس مشروعیت ورکوي نو طبعا چې هغه فکټور له بینه ځي له افغان سره جګړه یا افغان وژنه په هیڅ عنوان سره د دوی دغه هغه نریټیو چې دغه به نور هم ضعیفه کړي او قوت ونه بخشي. دا یو بحث ده. بل بحث دا ده چې
توقع له طالبان هم دا کیږي چې باید جګړه پای ته ورسی مطلقا نو منطق د جګړې نه د پاتې کوم د جګړې منطق وای خو د دوی لارخه د جګړې منطق خو هم نو خداسي اوس جګړه پر مخ ځي اوس نو امریکایان د وټو پالت کې دی او تاسو تیر ورځې د امریکا د دفاع وزیر سرګندونې واورېدلې سي هغه وایي چې موږ تر خپل تقسیم اوقات مخ دي په ډېر تعداد سره ساکر باسو دلته اوس افغانان دي او باور لرم چې هېڅ افغان د هېواد په هر ګوټ کې په هر قوم هر مذهب پورې تعلق ولري هغه په هېڅ معنا سره د افغان وژنې طرفدار نه ده او نه هم کوم دیني جنبه او یو اسلامي بنیاد ورته ورکول کېدی سي دې ته په کتو سره داسې نه تماسې ورکوم بلکې اوربند باید رامنځته سي او طالبان دا باید ثابته کړي او دا باید په ډاګه کړي او تعهدات سي لري هغه باید عملي کړي بل اړخ ته طالبان ځینې شرایط مطرح کوي سي په کې د دوی د زندانیانو ازادي ده او دوی دا وایي سي دا د اعتماد فضا رامنځته کوي او کېدای سي سولې مذاکرات لپاره ډېر مؤثر واوسي دغه یو شرط ده له امریکایانو سره امضا سوی ده خو دا شرط که افغان د افغاني چوکاټ ترې د افغانستان د ملي امنیت بحث رامنځته کېږي د افغانستان حکومت هم یو مسؤول نهاد ده خلک هم توقع ترېنه لري سي طبعا د سولې لپاره اړوند باید چټک او جامع اقدامات وچت سي خو په عین حال کې هر اقدام چې ترسره کېږي باید په دقت سره وڅارل سي نه داسې چې خدای نه خواسته سبب د جنگ تشدید واوسي لایغونه دا داسې څه ضمانت موجود ده سي هغه طالبان سي له زندانه ازادي شي بېرته جنګ مراکز په میدانو ته ولاړ نه سي اوس باور لرم چې د افغانستان حکومت به په دې اړه باندې خپل مصیبات ولري او بالاخره به مسؤولانه اقدام ترسره کړي په هر صورت سره د اختلاف نقطې شته مخکې تر بین الافغاني مذاکراتو نه بخصوص د طالبانو په اړه کې چې دوی په خپل شرط باندې ډېر ټینګ ولاړ دي او استادګي پې کوي او بل لور ته ښه خبر داده سي دي حکومت له لوري یو سیاسي اتحاد رامنځته کېږي او د مصالحې عالي شورا جوړېږي او په یو ته یو مسؤول کس ټاکل کېږي او تقریبا یو تصویر رامنځته کېږي چې ټول سیاسیون په یو مشترک او یو ګډ صف قطار کې درېږي دا مثبت اقدامات دي خو سره له دې هم راتلونکي ورځې به دا په ډاګه کړي چې طالبان څومره په خپل موقف کې نرمښت رامنځته کوي او آیا دوی د دوو زرو زندانیانو په ازادۍ کې په ازادولو سره دوی غواړي چې په مذاکراتو کې ګډون وکړي دلته طبعا امریکا هم خپل نقش لري نور خارجي هیوادونه هم خپل نقش لري چې هغه خپل فشار اعمال کړي ترڅو واړه یا هم کوچني مسایل د دې باعث ونه ګرځي چې هغه د مذاکرات د بین الافغاني مذاکرات له خنډ سره مخامخ دا خطر بین افغانی مذاکراتو پر رسیدل سپیو کې د اوربان باس شمه سکیږي او د طالبان هغه قید شرط دا هغه دی خو رفع کول دي او بل اخر به بدون قید شرط مذاکرات ګډون د عام داسې حکومت لار هم د سیاسي قوي اجماع را من سکیدل دي او بل اخر دی مو هم شمول ټیم ټاکل دي د مذاکرات لپاره دا باس نو سره مسکیږي ته ټول مهم او بنسټیز بحث شو کې هغه بین افغانی مذاکرات دي په یو کې د افغانستان د خلکو تشویشونه دي په یو کې د نظام بحث ته سي د افغانستان خلک سره خط ورته لري په یو کې دا د سي د اتباع او اساسي حقوق دي او ازادي دي او بیا بل اخر هغه اختلاف نظرونه سي دواړه طرف لري څنګه د یو توافق تر را داخل سي او بل اخر د توافق په یو د سولې په یو په یو قرارداد بدل سي او بل اخر څنګه دا ورقه سي د کاغذ سي د ورځې په خېګې سول مذاکرات وکي رامنځته کیږي دوه توافق په کې دا څنګه عمل ته ځي او په څومره وخت کې تطبیق کیږي څو باید نظارت پیو کی یعنی بحث دا ده سي موږ به ډیره مغلق او پیچلې پروسه مخکې لرو او دا ممکن میاشت یا تا کلونه وخت واخلي ځکه چې سولې بحث مثلا بحث نه د کاغذ پروي آیا همزمان په دې چې پیچلی بحث او ستونزمن خبرې بروانې وي جګړه هم بروانې کنا د غیلا پاره چې تاسو خوشبینانه فضا رامنځته کړی آتش بس باید د دواړو ترمنځ وي هم د حکومت له خوا نه هم د طالبانو ترمنځ بس هم داده سي کله چې دا پروسه پیچلې ده او مغلق اړخونه لري او په دې کې درې ډیر وخت اخیستونکي مراحل لري
او بیا د مراحل هر مرحله په ډیر دقت سره باید کار پی وسینو او توقع ده کې ممکن تر میاشتو هم زیات وخت واخلي اته د اصول د پروسې ته د مذاکراتو لړۍ شاید په کلونو وخت واخلي موږ باور لرو چې دا باید تر میاشتو کم وخت په هفتو کې باید سي خو خوشبینانه سناریو هر وخت نشي عمل کېدی بعض وخت تاسو ګورئ چې هغه منفي سناریو هم موجود دی په سن کې نو دغه وخت کې زمان اخلي دلته بحث ده چې آیا سوال دا واقع کیږي آیا افغان وژنه باید دوام وکړي ځواب د افغانستان د ولس او ملت همدا د په هیڅ عنوان سره نه نور د افغانستان ولس د یوې ورځې لپاره نه غواړي چې افغانان په خپل ملک سره ووژني او په دې کې د ټول ملت اتحاد او اجماع ده چې جګړه ودرېږي د اعتماد فضا رامنځته شي او هغه پیچلې پروسه چې د جګړې په شتون کې پرمخ ځي او د دواړو لورو ترمنځ بې اعتمادي رامنځته کوي هغه باید په اوربند کې ترسره شي نه افغان پکې ووژل شي دواړه لورې فرصت ورته ولري د مذاکراتو د ډایلوګ فرصت ورته ولري له هر فشار نه پرته په ډېر ازادۍ سره سره کښېني او له بیړې پرته یو تفاهم ته ورسېږي نو دغه غوښتنه هم له عقلي منطقي اړخه او هم له ولسي اړخه خپل اساس او تهداب لري او ملت هم غواړي ولس هم غواړي او نړیوال ټولنه یې هم غواړي نو دا په طالبانو پورې اړه لري چې دوی باید دې غوښتنې ته لبیک ووایي او خپل خلوص نیت معلوم کړي او نور پرې نه ځي یوه ورځ هم دا جګړه دوام پیدا کړي ځینې وخت داسې استدلال کې چې طالبانو محاسبه دا ده چې که چېرته جګړه ونه وسي ممکن دوی د مذاکرې د سولې په مذاکراتو کې ضعیف موقف ولري زه فکر کوم چې دا منطق خپل ځای نه لري او دا صحیح محاسبه نه ده چې دوی په خپل منځ کې د جګړې لپاره لري په هر صورت سره طالبان یو واقعیت دی افغانستان او اراده ورته موجوده ده چې سیاسي مذاکراتو ترسره شي زه باور لرم چې ورو ورو دوی باید د یو سیاسي جریان په توګه باندې له ولس سره مشترکن کار وکړي له مختلفو ګروپونو سره کار وکړي تضادونه له بینه یوسي مخالفتونه له بینه یوسي او بالاخره یو جامع توافق دپاره ځان آماده کړي دغه مرحله یو سیاسي تحرک ته اړتیا لري او دا سیاسي تحرک باید د نظامي تحرکاتو ځای ونیسي یعنی اوس طالبان د نظامي ځواک پر ځای اړتیا لري چې سیاسي ځواک باندې کار وکړي حالا ناصر صاحب قوت ورکی حالا ناصر صاحب د سیمه هیوادونو باندې هم ډیر مهمی چې دوی هم د طالبانو ملاتړ لري او ملاتړ کوي لکه د پاکستان سعودي عربستان ایران چین روسیا دغه هیوادونو حتی د هندوستان باندې هم پکې مشهود ده نو دلته څه ضرورت ده دوی باید کوم کارونه ترسره کړي د دوی ګټې هم خوندیتوب ته اړتیا لري چې افغان حکومت کې په نظر کې ونیسي که امریکا یو شی دا ده چې دغه د کووید 19 کوم بحران سره رامنځته شوی او نړۍ ډېر سخت له ګواښ سره مخامخ کړې ده دا هغه نړۍ نه ده چې 15 میاشتې مخکې نړۍ ده دا هغه نړۍ ده چې یو بیخي متفاوت حالت رامنځته کېږي حتی د قدرت توازن ممکن فرق پکې وکړي تقریبا د ټول نړۍ اقتصاد له بحران سره مخامخ ده کله چې نړیوال نظام ضعیف شي دلته داسې بیا تروریستي او جنایتکارې ډلې خپل قوت اخلي او کله چې فقر په هېوادو کې زیاتېږي نو بیا دا جنایتکارې ډلې د دولتونو د نظام د حاکم نظام په وړاندې درېږي او راپارول کېږي چې بیا دایي شغونې ډلې خپل اجنډا رامخ کوي او خلق ناچار یا هم آگاهانه ناگاهانه د دوی په اجنډا په لور باندې حرکت کوي نو معلومداره خبره ده چې کله جنایتکار تروریستي ډلې واک ته رسېږي یا هم قدرت ترلاسه کوي نو اولین ضرر یې سیمه ییزو هېوادو ته رسېږي ورپسې نړیوال نظام ته رسېږي په دې سیمه ییزو هېوادو کې تاسو وګورو د چین ثبات د افغانستان له ثبات سره تړلی ده د روسیې ثبات مرکزي اسیا ثبات د افغانستان له ثبات سره تړلی ده همداسې زه باور لرم چې پاکستان به همدې نتیجې ته رسېدلی شي یو باثباته افغانستان دوی به ګټه نه دوی ضرر او هغه څلوېښت کلنه نراتیو چې دوی مخکې ویسي هغه یا په افغانستان کې ستراتیژیک عمق ده او د افغانستان په بهرنیو داخلي سیاست باندې په یو شکل سره تاثیر ګذاري او نفوذ ساتل دي په یوه کې تغییر راسي او همداسې ایران
محاسبه کې باید تغییر راسي او دا یوازنی لار ده. زه باور لرم چې تر پخوا نه ډېر زیات د سیمه ییزو هیوادونو او په نړیواله کچه د هیوادونو ترمنځ به نن د دې خبرې اهمیت لا زور نیولی سي. یو باثبات افغانستان د ټول منطقې د اقتصاد لپاره مهم ده. اوس ما مخکې وویل سي د کرونا ویروس د بحران کې کله چې دا بحران په راتلونکو څو میاشتو یا یو کال کې پای ته رسېږي هیوادونه به سخت له اقتصادي بحران سره مخامخ وي. ډېره اړتیا ده سي په آسیا کې بخصوص په دې مرکزي جنوبي آسیا ساحو کې ډېره اړتیا ده سي هیوادونه په چټکتیا سره اقتصادي ودې کارونه پیل کړي او نور فکر نه کېږي چې دولتونه د بودیجه او دومره امکانات هم ولري سي هغه غیر رسمي اجنډا وي او یا هم د نورو هیوادونو په داخلي چارو کې د مداخلې له طریقه خپل منافع او خپل ګټې ترلاسه کړي. نو همدا ده سي څومره چې زه معلومات لرم او څومره چې زه خپل تحلیل لرم د ما برداشت ده سي ورو ورو د سیمې هیوادونو په ذهنیت کې تغییر راځي او خوشبیني دا ده سي د ورځې په آخر کې په دوی نتیجې ته قوت سره رسېږي بخصوص دا بحران په پای کې سي یوازنی لار همدا ده سي باثبات افغانستان مشکلې منطقې کې ولرو او افغانستان د منطقې د وصل نقطه سي او اقتصادي پرمختګ ته کومک ورکړي نه داسې اقتصادي پرمختګ په وړاندې ودرېږي. نو هیله همدا ده داسې څومره وضعیت د موږ د هیلو په اساس مخکې ځي دا هم په قاطعیت سره شړی نه سي ویلی. خو بیا هم راتلونکې میاشتې به ډېر مسایل واضح کړي. خو د اوس لپاره د سیمې هیوادونو ترمنځ یو تحلیل شته چې یو باثبات افغانستان د سیمې په ګټه ده. ډېره مننه صاحب. ډېره مننه ښاغلی عنایت الله ناصر. مننه تاسو نه. بیننده های عزیز، آغاز روز همین قدر بود. تا برنامه دیگر شما را به خدای کریم و رحیم می سپارم. الله یار و مددگارتان.